څه خبره ده یا څه مشکل دی. What's the matter? What's the matter? هیڅوک هم پوره نه دي. Nobody is perfect. Nobody is perfect. هغه له موږ نه مخکې ده. He is ahead of us. He is ahead of us. لا تر اوس خو 3 بجې هم نه دي. It's not 3:08. It's not 3:08. زه ښه نه یم. I am not well. I am not well. دی چیرته ده. Where is she? Where is she? هغه یا دی لوښي مینځي. She is doing the dishes. She is doing the dishes. ته غواړې. Do you want? Do you want? تی په خپله وکړه یا دا ته په خپله ترسره کړه. Do it yourself. Do it yourself. زما سره نغدي روپۍ شته. I have cash money. I have cash money. ماته یو پیاله چای تیار کړه. Make me a cup of tea. Make me a cup of tea. زه همداسې فکر کوم. I think so. I think so. راځه چې د غرمې ډوډۍ وخورو. Let's have a lunch. Let's have a lunch. زه ناوخته شوم. I got late. I got late. اوس زما نوبت دی یا زما وار دی. Now it's my turn. Now it's my turn. هر څه راواخله. Take everything. Take everything. چای ګرم کړه یا چای تود کړه. Hit up the tea. Hit up the tea. ستا مقصد څه دی یا ستا مطلب څه دی. What do you mean? What do you mean? زما سره وخت نشته یا زه وخت نه لرم. I have no time. I have no time. ما کار ته پرېږده یا کار کولو ته مې پرېږده. Let me work. Let me work. لږ ډوډۍ راوړه یا ما ته لږ ډوډۍ یا مړۍ راوړه. Bring me a little bread. Bring me a little bread. غوسه کېږه ما یا غوسه مه دروله. Don't be angry. Don't be angry. خواري کوه هسې مه کښېنه کار کوه. Work hard. Work hard. ډېره خواري کوه یا زیاته خواري کوه. Work
even hard. Work even hard. په ما باور وکړه یا په ما یقین وکړه. Believe me. Believe me. ته زما आवाज اورې یا زما غږ اورې ته؟ Can you hear me? Can you hear me? The English to Pashto learning course ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې اوس مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرې تاسو کومه نیوکه پیشنهاد غوښتنه زموږ د کلاسونو باره کې لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته کمنټ باکس کې پرېږدئ. موږ به تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.